ځینې وایي مخصوصا ایمو ګاونډي وایي که اشرف غني نه وي یا څوکۍ پرېږدي نور په هر څه سم شي او سوله به راشي. زما پوښتنه او د میلیونونو افغانانو پوښتنه دا ده، زما ځای ناستی به څوک وي او په څه ډول به ټاکل کېږي؟ ما سولې دپاره هر څه چې د وطن په توان کې وکړل. دا مه وایئ چې موږ دوی، وایئ چې دوی د جنګ مسئول دي. روایتی بود که 40 کشور در این جامعه اشغال است. باید از این معلوم شود که همراه کی ارتباطات خود قطع میکنه. سوال ما به طالبی است که آیا روابط از پاکستان قطع میکنی یا نه؟ پناهگاه مانای پناهگاهی است که غرض نمیگیریم. مانای یک شبکه که برای از بین بردن یک دولت همسایه خود که همراهش روابط داره دیگه چیز. ده اینی چه یک وضاحت واضح کرد. اگر طالبان تصمیم میگیرن که افغان هستن باید به اساس افغانیت بیان در یک چارچوب مذاکره تا بتانیم یکی دیگر در پیشنهاد میسته که بیان 1000 نفرشان 2000 نفرشان در یک لوژیرگه بشه. روزی که طالب همراه زن افغان شیش ذهنیتش تغییر میکنه. تعریف صلح ما باید واضح باشه. تعریف صلح از نگاه جوان چیست؟ حداقل اگه من آواز شما رو فراهم نموده زمینی که شما 50 ساله فکر کرده، ختم خشونت. یک زن افغان باید اطمینان از این داشته باشه که از مزار به کابل، از کابل به بامیان، از بامیان به هرات یا قندار یا ارزگان با آسانی با اعتماد کامل با امنیت خود حرکت واقع مشارکت داشته. زن افغان، جوان افغان باید فکر کنه که کشور عزیز انحصار به هر نامی که باشه مورد قبول ملت افغانستان. اوز اما وظیفه یوده دیو نظام ساتل چې د نظام په چوکاټ کې سوله وسي. نو ما دوی ته څه وویلې؟ نلې راسئ تاسو ویلې چې واک ولس ته ورکړئ. خو ما ټوله خبره طالبانو سره همدا ده، راسئ ولس ته واک راکړئ چې ما په ځای چې هر څوک د ولسمشر په حیث منئ ولس یې تعیین. سمه ده که نه؟ باید انتخابات په 6 میاشتو کې غواړئ، په 1 کال کې غواړئ، خو راسئ چې چوکاټ ومنئ. که ولس ته دوی احترام قایل دي خو راسئ ویې منئ. 115 جوماتونه یې شهیدان کړي. په اسلام کې دا طالب پخوانۍ طالب نه ده، زه دا منم. اوس انتحاري کوي، انفجار ده، وصل دي، خلک ځوړندول دي. زه سولې باندې درېدلی، راسه ورنه صلاحیت د سولې وه. تحت ضمیرشان واضح شد ما صلح میخواهیم اما اینا تسلیم نمیخواهند. دوم، یک سوق و اراده نهایت منسجم به وجود آمده که ترکیب از نهادهای تروریستی بین‌المللی و کشورهای آمیشون است. نه اراده صلح دارند، نه اراده آبادی دارند، نه اراده مصالحت دارند. باید طالب بشناسید. یک طالبی که از 24 سال گذشته واقعا تغییر کرده. تغییر کرده اما تغییر مثبت نکرد. طالب در بین زن افغان تربیت نشد. این خب میفهم. از 5 سالگی یا 7 سالگی بردنشون در مدارس پاکستانی دوی کورنه لیدید، آشنا دید، نقش زن افغان از نگاه تاریخی درک میکنند. مشروعیت تنها از طرف استعمال قوه به وجود آمده نمید. تا چند بودی فکر نکنین، تا نقاط نظر اساسی خدمات به مردمتان مورد نظر نگیرین، استعمال قوه کافی نیست. امروز وقت عزیز اگر منطقه بی‌طرف میماند از سرنوشت افغانا،
کلمات مرا یادداشت کنین. در ظرف 6 ماه تا 6 سال با مرگ پشیمان خواهد شد. این جنگ داخلی نیست، یک هجوم بین‌المللی نهادهای تروریستی است و یک ستاد منظم پشت سرش ایستاده است. شما نامایشان می‌فهمید. از 50 تا 150 عملیات در روز همزمان. در تاریخ 30 ساله گذشته افغانستان این رقم تهاجم همزمان نداشت. 7 سال گذشته زیادترین از این در 10 ولایت. اجماع کلی است که اینا حاضر با مذاکرات جدی نمیشن تا وضعیت نظامی در میدان تغییر نکنه. بنابراین باید وضاحت داشت و ایجاز که انسجام مردمی سرتاسری به کار است. هیچ کس ادعای از این نمیکنه که جمهوریت کامل است یا یک نظام تکمیل، اما خوبی جمهوریت است که همیشه در حال تکامل است. جمهوریت یک چارچوب انعطافی داره که با شرایط تغییر میکنه. امروز دیجیتال شدیم، شما صبح یک چیز دیگه میه، اما نظام بدیل یک نظام خشک و یخزده است. گذشته را میخواین آینده بسازیم. در هیچ ضرورت واضح است که مردم زندگی را انتخاب. و انتخاب زندگی معنیش است که هر افغان باید یک صف خود واضح کنه و قوای امنیتی بده. زه نه لومړی فصل د قانون د اساسي نه تېرېدی سم، نه دوم فصل. ځکه اساسي قانون کې په واضح توګه دا ذکر شوی چې نه د نظام شکل او نه بنیادي حقوق د افغانستان د اوسېدونکو چې هغه کې په وضاحت ویل شوي چې ښځې او نران مساوي دي. زه په دغه ارزښتو درېږم. د ودرېږئ ځکه د ښځو له حقوقو نه که تېر سوی، سبا له نورو حقوقو نه تېرېږي. ازادي د بیان هم د دوی د منلو وړ نه، اما غواړئ چې ازادي د بیان نه تېر شو. خبره مې څه ده؟ موږ وایو چې موږ د اکثریت د افغانستان د ولس نه استازیتوب کوو. اکثریت د ولس د افغانستان خپل اوچت آواز پورته کړي چې موږ شاته نه ځو. هر کسی که در زعامت افغانستان قرار داشته باشه، منبع مشروعیتش باید اراده آزاد زن و مرد افغان. در غیر از اون مساوات هر افغان با هر افغان دیگه زیر سوال میره. آیا یک افغانستان باثبات برای منطقه و جهان فرصت است یا یک افغانستان بی‌ثبات خطر است؟ اما بهترین وقت ورځ د ولسمشري په ارګ کې هغه وخت چې ماشومان د مکتب راځي. دوی په څېرو کې امید وینم، هیله وینم او راتلونکي به باور وینم.
زه څومره پوښتنه کوم جنکیو نه، څو فیصد هم غواړئ ولسمشر سئ؟ حداقل 80% لاسونه جګېږي. انشاءالله تعالی د دوی منځ کې به یوه جنۍ چې سبا د افغانستان ولسمشر شي.